پر بهرنۍ ځواکونو د افغان ځواکونو د بریدونو د زیاتوالي په اړه د ناټو د سرمنشي جدي اندېښنه. د کابل او اسلام آباد د ستراتیژیو همکاریو د تړون د لاسلیک لپاره د دواړو هیوادونو هوکړه. لوی څارنوالۍ ته د ولسي جرګې د دفاعي چارو د کمیسیون د رئیس معرفي کېدل. د سوریې د کړکېچ پر وړاندې د چین، روسیې او ایران پر دریز د ترکیې سخته نیوکه. او د بغلان ولایت د تیلو د مدیریت د یو شمېر کارکوونکو کاري اعتصاب. سلام، د نن شپې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. نن جمعه د 1301 هجري لمریز کال د تلې میاشتې اوومه چې د 2012 میلادي کال د می له 28مې د سپتمبر له 28مې نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. پر بهرنۍ ځواکونو د افغان ځواکونو د بریدونو زیاتوالی به له افغانستانه د بهرنۍ ځواکونو د ژر وتلو عمل شي. د ناټو سرمنشي د مطلب په څرګندولو سره وایي بهرنۍ ځواکونو د یو د بریدونو د مخنیوي لپاره نوي پروګرامونه په پام کې نیولي دي. دا زیاتوي که څه هم چې پر بهرنۍ ځواکونو د افغان سرتېرو بریدونه د جدي اندېښنې وړ دي، خو بهرنۍ ځواکونه به له اعلان شویو پروګرامو د مخه له افغانستانه وځي. د ناټو سرمنشي د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي غونډې په څنډه کې له رویټرز خبري اژانس سره په مرکه کې ویلي دي، که څه هم چې بهرنیو ځواکونو د جګړې په ډګر کې د افغان پوځیانو لخوا پر بهرنیو ځواکونو د بریدونو د مخنیوي په موخه یو لړ اقدامات ترسره کړي دي، خو د افغانستان په جګړه کې د ناټو په تګلاره کې بدلون نه دی راغلی. د هغه په وینا بهرني ځواکونه به له افغان پوځیانو سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. Our commanders in the field have taken prudent and temporary measures. زموږ قومندانان د شنو لخوا پر آبي د بریدونو په اړه محتاطانه اقدامات ترلاسه نیولي دي، ځکه بهرنیو ځواکونو په کوچنیو عملیاتو کې له افغان پوځیانو څخه د ورتګ لپاره د خپلو قومندانانو تایید ته اړتیا پیدا کړې. هو، موږ په افغانستان کې خپلې تګلارې ته بدلون نه دی ورکړی. موږ د افغان امنیتي ځواکونو په همکارۍ په افغانستان کې د تاوتریخوالیو پای ته رسېدو په وړاندې خپلو هڅو ته دوام ورکوو. موږ د سلام مشورو په برخه کې هم له افغان امنیتي ځواکونو سره همکاري کوو. We continue to give advice to assist the Afghan security forces. قسم چې د ناټو سرمنشي د بهرنیو ځواکونو په وړاندې د داشان بدون تر سره کېدل خطرناک بولي، خو په افغانستان کې د یو لس کلن جګړې په پای کې له افغان پوځیانو سره د بهرنیو ځواکونو همکاري یو جدي اړتیا بولي. You will see announcements of تاسو بل افغانستان از موږ د ځواکونو د وټو او کمیټو شاهد اوسئ، خو دا کار په لوړاندې د ترتیب شوی پروګرام نه مخې اوسئ. له افغانستانه به زموږ ځواکونه په بیړنۍ توګه ونوځي. دا هغه پروګرام دی چې له پخوا طرح شوی دی. It's in line with the strategy we have already outlined. دا وینه په داسې حال کې چې تر دې وړاندې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان د افغان پوځیانو لخوا په بهرنیو ځواکونو د بریدونو مخنیوي په موخه د افغان امنیتي ځواکونو د روزلو لړۍ وځنډوله. جنرال جان آلان وایي د دغو بریدونو بندېدل د افغان او بهرنیو ځواکونو لخوا د ګډې حل لارې پیدا کېدو ته اړتیا لري. د ویل ده چې په روان میلادي کال کې د ناټو 150 سرتیر د افغان پوځیانو د بریدونو په پایله کې وژل شوي دي. کابل او اسلام آباد د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د تړون د لاسلیک لپاره هوکړه وکړه. ولسمشر ماڼۍ اعلان کړی چې ولسمشر کرزي واصف علي زرداری د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي مجموعې د غونډې په څنډو کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د تړون پر لاسلیک هوکړې ته ورسېدل. یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې پاکستان په سیمه کې د نفوذ او زیاتې ګټې په لټه کې دی او له همدې امله هڅه کوي چې د دې تړون په لاسلیک سره له افغانستانه ګټه پورته کړي. پاکستان افغانستان پر خاورو د توپخانه بریدون د دوام سره سره غواړي له افغانستان سره اوږدمهاله اړیکې ولري. د ولسمشر ماڼۍ اعلان کړی چې ولسمشر کرزي د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي غونډې په څنډه کې له خپل سیال آصف علي زرداری سره پر یو ستراتیژیک تړون هوکړه وکړه. یو شمېر کارپوهان په دې باور دي له دې امله چې پاکستان په تیرو وختونو کې هم په افغانستان کې د لاسوهنې مخنیوی لري، له کابل سره د دې ستراتیژیک تړون په لاسلیک کولو غواړي په سیمه او افغانستان کې خپل نفوذ پراخ کړي. پاکستان در موضع خود ثابت است و دنبال منافع خود در افغانستان و در منطقه میگرده و هر نوع قرارداد استراتژیکی که با افغانستان امضا بکنه یا با هر کشور دیگه هدفش فقط و فقط تامین و تضمین منافع پاکستان است. یو شمېر نور کارپوهان وایي که چیرې په دې تړون کې د افغانستان د خلکو غوښتنې چې د افغانستان په چارو کې د پاکستان د لاسوهنې بندېدل، د پاکستان په قبیلي سیمو کې د طالبان د امنو په تنظیمونو له منځه وړل او همداراز افغانستان ته د هغوی د تګ راتګ مخنیوی ځای شوی وي، نو دا تړون به د افغانستان په ګټه وي. مزیات فکر میکنم که مسئله سیوش که انگلیس ها بسیار کش میکنه که یک نقشه در میانی
افغانستان پاکستان بازی کردن و انگلیسان تلاششان در جهت است اگر بتانن فشار بیشتر برای افغانستان بیارن تا به خواسته های پاکستان تن بدن. یعنی انگلیس های تلاش نمیکنن خواست برای پاکستان فشار بیارن تا خواسته افغانستان را قبول کنن. بنابراین در اینجا یک نوع تشویش پیش موجود دارد. افغانستان امریکا متحده ایالاتونو هند او د نړۍ یو شمیر نورو هیوادونو سره ستراتیژیک تړونونه لاسلیک کړي دي، خو تر اوسه د افغانستان او پاکستان ترمنځ دغه ستراتیژیک تړون جزئیات نه دي خبر شوي. ولسمشر مانی ویلي چې د افغانستان او پاکستان د بهرنیو چارو وزیران به ډېر ژر له یو بل سره لیدنه وکړي او د دغه تړون د لاسلیک پر څرنګوالي به بحث وکړي. ویل کېږي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا ستراتیژیک تړون به د 2013 میلادي کال تر پایه لاسلیک شي او برټانیا هم د دغه ستراتیژیک تړون له لاسلیک کېدو ملاتړ کړی. کابل او اسلام آباد په داسې حال کې د یو ستراتیژیک تړون پر سر هوکړه کوي چې د پاکستان د پوځیانو لخوا د افغانستان پر خاوره توپخانه بریدونه اوس هم دوام لري، او په دې وروستیو کې د پاکستان ملیشو د ننګرهار ولایت د یو شمیر ولسوالۍ اوسیدونکو ته خبرداری ورکړی چې خپل کورونه پرېږدي. له ارتشا او اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره د ولسي جرګې دفاعي چارو د کمیسیون رئیس لوی څارنوالۍ ته معرفي کړ. یاد اداره وایي د اساسي قانون له مخې د ملي شورا هیڅ غړی حق نه لري چې د قراردادونو د داوطلبۍ په مجلس کې ګډون وکړي، خو د وکیلانو د خوندیتوب کمیسون وایي کله چې د ولسي جرګې دفاعي شورا د کمیسون رئیس د ملي دفاع وزارت له قرارداد څخه د څار لپاره په داوطلبۍ کې ګډون کړی وي د قانون پر خلاف نه دي، خو په دې اړه څېړنې پیل شوې دي. د ولسي جرګې دفاعي چارو کمیسیون د رئیس لخوا د ملي دفاع وزارت له یو قرارداد څخه د ارتشا او اداري فساد د ادارې له لوري د رشوت په اخیستو له ترونېدو وروسته اوس د دې ادارې د ولسي جرګې د دفاعي چارو کمیسیون رئیس همایون لوی څارنوالۍ ته معرفي کړی دی، او په دې اړه د لوی څارنوالۍ د جدي اقدام غوښتونکی دی. ای تهمات باید جوابش گفته شوه. ما به څارنوالۍ نوشته کدم که از آقای همایون اول بپرسین تو چی کاره بودی که آمدی به رس از این مجالس آمدی ششتی به داوطلبی با تو چه غرست؟ دوم از اعانت هایی که به مردم به اشخاص میکنی ترور شخصیت است آیا سند داری یا نداری؟ سوم از این که خب ما اطلاع بر ما آمده بود $3 میلیون شما میگیرین، ما حق داشتیم نظر به قانون که بپرسیم. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د ولسي جرګې د دفاعي چارو کمیسیون رئیس او د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د عالي ادارې رئیس یو بل د ملي دفاع وزارت له یو قرارداده د رشوت په اخیستو تورنوي. تا جایی که ما معلومات داریم همی اداره عالی مبارزه با فساد اداری خودش در فساد است و خودش با شرکت ها دست داره، از اونا به شکل از اشکال پول میگیرن، رشوت میگیرن. یک راپور رسید برای ما که قراردادی 26 قلم البسباب وزارت دفاع ملی افغانستان به قرارداد سپرده میشه و دو نفر وکیل های پارلمان $3 میلیون میخواهند از این مدرک پول بگیرن و قرارداد به شخص مورد نظر خودشان بتن. خود وکیلان دو مسئولیت کمیسیون رئیس پا دی اعلاد دستی وی بله موضوع شده معلوم نیست که واکن او در پروسی کششته یعنی مجلس رسیت شپش می بود، یعنی بحث یک نظر رو ششته بود. اگر بحث نظر باشه او مشکل نداره، در قانون وزیده شسته که ندارد کنه مطلب همین پروسی ششته نشن، یعنی که رسیت شپش می بود در کار اجرایی خودشون نیکد این همی خلاف قانون نسی وزیده شده. د ارتشا او اداري فساد په وړاندې مبارزې عالي اداره په یو لیک کې د اساسي قانون پر پلي کېدو د څار له خپلواک کمیسیونه غواړي چې روښانه کړي د ملي شورا غړي د قراردادونو په داوطلبۍ کې د ګډون حق لري که نه. د اساسي قانون پر پلي کېدو د څار خپلواک کمیسیون د یادې ادارې په ځواب کې لیکلي دي چې د اساسي قانون له مخې د ولسي جرګې هیڅ غړی په داوطلبۍ کې د ګډون حق نه لري. اینا نشته میکنن، این اجازه ندارن از نگاه قانون تدارکات که اینا به اونجا شرکت کنن. حالا باید از خود آقای اماین و اماین بپرسن و از کسایی که حمایه میکنه در شورا که شما با کدام اساس میرین دی مجالس دی داوطلبی میشینین اگر هدف ندارین. د فساد شتون او په فساد کې د لوړ پوړو چارواکو لاس لرل په هیواد کې یوه ستونزه راپارونکې موضوع بلکی لکه څنګه چې ویل کېږي افغانستان په نړۍ کې د فساد له امله دوهم فاسد هیواد دی. په غور ولایت کې نامنه د دې لامل شوې چې د دولت وسلوالو مخالفین د دې ولایت د ښوونکو له معاشونو څخه ګټه واخلي. د غور والي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي مخالفین د خپلو اړتیاو یوه برخه د هغو ښوونځیو د ښوونکو له معاشونو څخه پوره کوي چې د دوی تر ولکې لاندې دي. بلخوا د غور ولایت یو شمېر اوسېدونکي هم د دې ولایت د پوهنې او روغتیا حالت د اندېښنې وړ ګڼي.
د دولت وسلوال مخالفان له خلکو د هشر پر راغونډولو او باج اخیستو سربیره د خونکو معاشونو هم ګټه پورته کوي چې د کار د روزین د لړۍ په وړاندې د ستونزو را پیدا کېدو په اړه د خلکو اندېښنې راپارولي. بخشی عظیمی از معاشات معلمین ما مورد استفاده مخالفین مسلح قرار میگیرن. اکثر مکاتبی که اینجا به نام فعال فعالیت میکنه اونا فعال نیستن، فقط از بیت المال و بودجه دولتی برای استفاده شخصی استفاده صورت میگیره. روزانه صدها مریض در پیارتی مراجعه میکنه، گرد شفاخانه ولایتی با خوب است اما هنوز هم ظرفیتش در حد نیست که بتونه پاسخگوی نیازمندی ها و مشکلات ولایت غور باشه. په همدې حال کې د غور ولایت یو شمېر اوسېدونکي په غور ولایت کې د روغتیا او پوهنې له وضعیت څخه په کلکه نیوکه کوي او ناخوښه دي. 80% مکاتب به نام است، یعنی شاګرد نمیره، معلم نمیره، بدون چې درس وجودش باشه شاگرد ارتقا میکنه و معاش. ما بیشترین وسیله ای شده مکتبا به خاطر معاش گرفتن. در جاهای دوردوست از طرف طالب ها محکوم به مرگ میشن، مکاتبشان سوختانده میشه که شاهد سوختن چند مکاتب در ولسوالی های غور بودیم. عدم توجه دولت مرکزی در مناطق دوردست ولسوالی های غور باعث ازی شده که تعداد زیادی از مردم با خود مرکز باید مراجعه کنند یا اینکه از خود مرکز خود باید به ولایت های دیگر هم جوار مثل هرات اینا باید اینا مراجعه کنند. آقای وی که در روغتیایی مرکزونه و دکتران در کمال لامل خبل ناروغان در هرات ولایت او هم کابل روغتون تلیگ دیمین. داریانا هوای شرکت و الوته که چه ده پامیر ده هوای شرکت لخوای پیره لیوی تر او سای پیسی ندی بار کردی. ده کابل باند کرکیج ده وارد زانگر محکمی رئیس ده ده مطلب پسرگنده ولو سروی ده ترانسپورت و هوای چلان وزارت ده جمعه نمخه تاکل شوی و چه ده پیسی وار کردی خود وزارت چوبتی آغوار کرده. ده ترانسپورت و هوای چلان وزارت و ایدیاد الوته که ده پیسو وار کرده ده محکمی پریکر پوری آده لری. د پخوانی کابل بانک د کرکیچ د چیرنی ځانګړي محکمې د ترانسپورت د هوایي چلند وزارت د پامیر د الوتکو د پیسو په ورکړه کې په ناغېړۍ تورنوي. د دې محکمې رئیس وایي د هغه کمیسیون د پریکړې له مخې چې د پامیر شرکت د الوتکو او جایدادونو د قیمت ایښودنې په اړه جوړ شوی، ټاکل شوی وه د دې شرکت الوتکې د آریانا هوایي شرکت ته سپارل شوی وی او د هغې پیسې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ورکړې وې، خو دې وزارت تر اوسه په دې اړه هیڅ کار نه دی کړی. به نام شرکت آریانا شده اما تال در قسمت از این خریدش قیمت گذاریش هیچ کدام تصمیمی گرفته نشده و یک افغانی هم به حساب کابل بانک انتقال نشده. ما وقتی او را فروش میگیم که پول فیزیکی از او به نام کابل بانک انتقال شود و رو رسما خریداری بکنند پولش انتقال بده. اخواد ترانسپورت او هوایی چلند وزارت ویاند وی که څه هم چې د دغو الوتکو د پیسو ورکړه د مالی وزارت پورې اړه لري، خو هغه کمیسیون چې د لوی څارنوالۍ مالی وزارت او د ترانسپورت وزارت استازو په ګډون د یا شرکت د جایدادونو د بیې ایښودلو په موخه جوړ شوی خپل کار په سمه توګه ترسره کړی دی او د پامیر شرکت اوه الوتکې په 23 میلیونه ډالره قیمت کړي دي. باساس حکم جلالت مبر رئیس جمهور امی کمیسیون را که تعیین شده بود، امی کمیسیون وزارت محترم مالی، وزارت ترانسپورت و شرکت آریانا تمام کارهای خود انجام دادن و این ما روان کردیم مقام محترم رئیس جمهوری. مقام محترم رئیس جمهوری روان کرد به محکمه تا محکمه حکم نهایی خود در راستا انجام بده. ما مطابق به حکم محکمه این را 100% انشاءالله تطبیق میکنیم. در این پا دستال کیگی چه تردیوننده در ولسی جرگی در اقتصاد کمیسیون یو شمیر غړو د دوغالوتکو د زوروالی په اړه اندېښنه څرګنده کړې وه. او د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي په دې ولایت کې د بیا رغونې پر پڅ بهیر سخته نیوکه کوي. هغوی وایي له یو پلوه کمزوري حکومتوالۍ او له بله پلوه وزګارۍ بېوزلۍ، او په دې ولسوالۍ کې د بیا رغونې پڅ بهیر هغوی له ډېرو ستونزو سره مخ کړي دي. بل خوا د کندهار ولایت سیمه ییز چارواکي وایي ټاکل شوی چې ډېر ژر په دې ولسوالۍ کې د بیا رغونې چارې پیل شي. د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ اوسېدونکي وایي چې په دې ولسوالۍ کې د دولت او بهرنیو ځواکونو له لورې د بیا رغونې او حکومتدارۍ په برخه کې هیڅ ډول کار نه دی شوی. دغه اوسېدونکي وایي چې په دې ولسوالۍ کې د تیرو څلورو کلونو را په دې خوا بیا رغونه نه ده شوې، خو په داسې حال کې چې په څو څو ځلې له مرکزي ولایتي چارواکو څخه په دې اړه غوښتنې هم کړي دي، خو تر اوسه دا چارې نه دي ترسره شوي. د میوند اوسېدونکو په وینا چې د دې ولسوالۍ وګړي تر ډېره د کاریزونو پاکېدو، سړکونو جوړولو او نورو پرمختیایي کارونو ته اړتیا لري. یو اندازه مشکلات په حکومتداري کې لرو چې حکومتداري مو هم کمزورې ده. د حکومت د خلکو د مشکلاتو د حلولو په باره کې مو حکومتداري هم کمزورې ده. بسازۍ په میوند کې نهسته، د بسازۍ کار په ټپه درېدلی دي. نه موسسو تر اوسه پورې موږ سره کومک نه دی کړی.
د دوی په وینا چې مرکزی دولت او ولایتي اداره د مور او میری چلن ورسره کوي، ځکه د کندهار په نور ولسوالیو کې په میلیونونو ډالر په بیرغونه لګول شوي، خو د ولسوالۍ له هر څه بې برخې ده. ولسوال وایي چې د کندهار د نورو ولسوالیو سره په هره برخه کې مرسته شوې ده، خو د ولسوالۍ له پامه غورځول شوې ده. د بساسې پاک له باندې دروسه پورې څه چې لازم دي، لکه نور ولسوالۍ ته مثلا ارغنده او شاول کوټ، نور ولسوالۍ په پرتله باندې د میوند ولسوالۍ د دغه شان څخه بیا برخه ده. زما په مجموع کې د جناب والي صاحب څخه، د نور مقامات څخه، خصوصا د خارجي قواو څخه، د پروژو د خاصه خلک چې د دونران دي، کچیر غواړي د میوند په ولسوالۍ کې دی، غواړي بازازي وکي، او موږ یو غانه ضرورت چلرو بازازي ته ضرورت لرو. د کندهار د والي ویان جاوید فیصل هم مانی چې په میوند او ځین نور ولسوالۍ کې کارونه لکه څنګه چې ورته اړتیا ده نه دي ترسره شوي. د ولسوالۍ ته متوجه زیاته ده، له فکر نه دی وتلې، کارونه مخکې هم پکې شوي دي، خو یې دومره زیات نه دي سي لکه نږدې ولسوالۍ کې. نو پلان شته چې هلته هم د دې وروسته څخه کارونه ډېر نور زیات شي. میوند ولسوالۍ د کندهار هرات پر لویه لاره په شاوخوا 15 کیلومتره کې پرته ده، چې تر اوسه هم د دې ولسوالۍ د سوربغل، ګرماوک او بند تیمور سیمو کې په پراخه کچه ناامنۍ موجود دي. د ترکیې لومړی وزیر د سوریې د کړکېچ پر وړاندې د چین، روسیې او ایران پر دریځ سخته نیوکه کوي. رجب طیب اردوغان وایي د بشار الاسد له حکومت څخه د چین، روسیې او ایران ملاتړ د اجازه ورکوي چې په سوریه کې ټول وژنه دوام ومومي. بلخوا د چین د بهرنیو چارو وزیر نن په سوریه کې د حالت د لا خرابېدو په اړه اندېښنه څرګنده کړه، او له ټولو ښکېلو لورې غواړي چې له تاوتریخوالو لاس واخلي. له بله پلوه برېټانیا د بشار الاسد د حکومت له مخالفینو سره له خپلې 8 میلیونه پاونډ مرستې خبر ورکوي. د بشار الاسد له حکومته د ایران، چین او روسیې ملاتړ د ترکیې لومړی وزیر په غوسه کړی دی. رجب طیب اردوغان د سوریې حکومت یو ظالم او مستبد حکومت بولي، وایي د مسکو، بیجنګ او تهران لخوا د بشار الاسد له حکومت د ملاتړ په اړه حیران دی. د سوریې رژیم په وحشیانه توګه خپل وګړي وژني. په سوریې کې له 30,000 څخه زیات وژل شوي، او دا یوه ستره بېلګه ده. دا د درک وړ نه ده چې هغوی د بشار الاسد له حکومت ملاتړ کوي، او په سوریې کې ناارامیو ته په پام سره د بشار الاسد له حکومت سره ښې اړیکې لري. دا نیوکا په داسې حال کېږي چې د روسیې، چین او ایران لوړپوړو چارواکو تل په سوریه کې د هر ډول پوځي مداخلې په اړه خبرداری ورکړی، او تر اوسه مسکو او بیجنګ په امنیت شورا کې د ویتو له حق څخه په کار اخیستو امریکا او متحدان یې نه دي پرېښي چې خپلو موخو ته ورسیږي. له دې سره سره د سوریې په حلب ښار کې نښتې په شدت سره روانې دي، او د بشار الاسد د حکومت مخالفان وایي چې د پراخو عملیاتو په لړ کې هڅه کوي هر څومره ژر چې کېږي د بشار الاسد حکومت نسکور کړي. بلخو په نیپال کې د یو مسافر وړونکي الوتکې د نسکورېدو له امله 19 تنه وژل شوي دي. د نیپال امنیتي چارواکي وایي یاده پېښه نن د هېواد په پلازمېنه کاتمندو ښار کې هغه مهال وشوه چې یو مسافر وړونکي الوتکه تر الوتنې څو شېبې وروسته رانسکوره شوه. د دې هېواد د هوایي چلند چارواکي وایي د پېښې په قربانیانو کې 8 برېټانیایي او 15 چینی وګړي هم شامل دي. چارواکي زیاتوي چې تر اوسه د پېښې د رامنځته کېدو څرنګوالی نه دی روښانه. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د بغلان ولایت د تیلو د مدیریت د یو شمېر کارکوونکو کاري اعتصاب د 10 ورځو په تېرېدو سره اوس هم دوام لري. د کارکوونکو چې شمېر د 3 میرمنو په ګډون 8 تنو ته رسېږي، د دې مدیریت د چارواکو لخوا د اختلاس او بې کفایتۍ په غبرګون کې له کار لاس په سر شول. هغوی وایي تر څو چې د بغلان ولایت د نفتي موادو مدیر بدل نه شي، خپل اعتصاب ته به دوام ورکړي. دا د بغلان ولایت د نفتي توکو د مدیریت کارکوونکي دي چې د هغوی په وینا په دې اداره کې د پراخ فساد او د اوسني مدیر د ناسم چلند له امله یې له 10 ورځو راهیسې کاري اعتصاب کړی، خو د اسناد او شواهدو په لرلو سره په دې اړه هیڅ اقدام نه دی شوی. یو شمېر دا کارکوونکي وایي چې په ظلمونو د مدیر لخوا وهل او ټکول شوي دي. زه مجبور یم چې دغه اداره پرېږدم، لاړ شم چېرته کوم کراچي مره چې کوم بل کار ځان ته مخکې بوزم، خپل د کور په چلوم، او دا یوازې زه نه یم چې دا خبره کوم، دغه ټول چې زموږ دغه انډیوالان ته ولاړ دي لیاو سره دغه یو مشکل لري. په همدې حال کې دا کسان د نفتي توکو او ګاز د ریاست له مسؤلانو په شکایت وایي چې د دوی د ستونزو په باره کې بې پامي کوي. ریاست یو مواد نفتي رفتیم د تاریخ ولایت خدي شخص معاون صاحب ولایت اینجا تشریف آوردن، میگه 3 دفعه اینا اومدن در غزی که ما را روحیه بده، مشکل ما را حل بکنه، همیشه ما را تهدید کرده. اخوا دا کسان ادعا کوي چې د بغلان ولایت د نفتي توکو عمومي مدیریت یو له زیات ایدلونکو ادارو څخه دی، خو اوس مهال د دې ادارې ملکیتونه د بغلان ولایت د نفتي توکو د مدیر لخوا خلکو ته په اجاره ورکول شوې دي، چې هر کال په 10 میلیونه افغانۍ له دې درکه دولت ته زیان اوړي. ومو غوښتل په دې اړه د بغلان ولایت د نفتي توکو د مدیریت نظر هم ترلاسه کړو، خو له زیاتو هڅو سره سره بریالي نه شو.
بل خو په هیواد کې د مخابراتي خدماتونو د تنظیم اداره د یو شمیر کورنۍ او مخابراتي شرکتونو لخوا د مرومن خدماتونو د لګښتونو له کموالي خبر ورکوي. د یادې ادارې چارواکي د کورنۍ او بهرنیو شرکتونو لخوا د دې خدماتونو پر ښه والي په ټینګار سره وایي هڅه کوي چې د کورنۍ او بهرنیو شرکتونو ترمنځ د قراردادونو له مخې پر دې خدماتونو خپله څارنه زیاته کړي. که څه هم چې یو زیات شمیر وګړي د شرکتونو لخوا د رومینګ خدمتونو له لوړوالي شکایت لري، خو د مخابراتي خدمتونو د تنظیم اداره وایي چې د سیم په هیوادونو کې په منځنۍ کچه د رومینګ بیه تر 1500 افغانۍ او په اروپایي هیوادونو کې تر 100 افغانۍ ټاکل شوې ده. هر قدر تعداد مخابره ها اضافه باشه از یک شبکه ای که در اوج قرارداد صورت میگیره، با مو پیمانه در قسمت نرخ های از اونا کاهش به عمل میه. در صورتی که تعداد مخابره ها کمتر باشه، در اون صورت قیمت ها بلند میره. اخواد دی اداره مسئولان وی چی اوزیاش میر بهرنی مخابراتی شرکتون په هیواد که در مخابراتی خدمتون دورانی کول لیوالتی علاوی نو کورنی شرکتونه باید معتبرترین شرکتونه در رومینگ خدمتونو وړاندې کول لپاره غوره کړي. برای منطقه مانند هندوستان، پاکستان، ایران و ای کشورهای آسیایی میانه مثل تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان، به این کشورها و به شمول امارات متحده عربی و عربستان در این ممالک یعنی رومینگ دوامدار وجود داره. یعنی رومینگ است که هر لحظه که خواسته باشند مشترکین از یه سفر بکنه به اون کشورها، اونا مستقیما داخل شبکه است. اوس مهال په افغانستان کې 15 مخابراتي شرکتونه فعال دي چې د مخابراتي خدمتونو د تنظیم اداروي پول د شرکتونو له هواده د بهر خدمتونو او یا رومینګ اجازه لري ترڅو له بهرنیو شرکتونو سره تړونونه لاسلیک کړي. د اقتصادي خبرونو پر دوام سپورتي خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. د افغانستان د فوټبال په غوره لیګ سیالیو کې نن سیمرغ البرز لوبډلې 4-2 پر وړاندې پایله سره موجها یا مو لوبډلې ته ماته ورکړه. دا په داسې حال کې ده چې پرون د میوند اتلان لوبډله 3-0 پر وړاندې پایله سره د اباسین څپې لوبډله له مخې لرې کړه. د افغانستان د فوټبال د غوره لیګ سیالیو په لړ کې سیمرغ البرز 4-2 په پایله سره موجهای امو ته ماته ورکړه او د دغو سیالیو راتلونکي پړاو ته لار پیدا کړه. دغو دوه لوبډلو په داسې حال کې لوبه وکړه چې د فوټبال سیالیو یو شمېر پخواني لوبغاړي د دغو سیالیو د وروستۍ لوبې لوبډلې طوفان هریرود او د میوند اتلان بولي. ما طرفدار طوفان هریرود هستم. به نظری که بهترین بازی کردن، فوق‌العاده بازی خوب بود. تیم های در میوند اتلان و طوفان هریرود بخت های قهرمانی هستند. سفرین علاقمند تیم میوند اتلان هستند. اوس لیدل کیږي چې د افغانستان د فوټبال سیالۍ د افغانستان د ورځپاڼو مهم ټکی جوړوي. د نیو فول کانټاکټ فدراسیون رئیس د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالۍ د افغانستان د ورزش په برخه کې سرګام بولي. لیګ برتر فوټبال افغانستان ګامی به سوی نهادینه شدن ورزش در افغانستان هست و ګامی به سوی حرفه‌ای شدن ورزش در افغانستان هست. ورزشکارای ما تشویق میشن. د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالۍ په اونۍ کې 4 ځله د 4 لو په ترسره کېدو ترسره کیږي. او د نیو فول کانټاکټ شنګیتای تلولې سیالۍ د شایهانو د اکاډمۍ په تلولۍ سره پای ته ورسېدې. یاد سیالۍ د ښځو او نارینهو په برخو کې د څو باندې 16 لوبغاړو په ګډون ترسره شوې. دغه سیالۍ د سولې او ملي یووالي تر نامه لاندې پیل شوې. اوس هم پاملرنه وکړئ د هېواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینه ده. سبا په کابل کې اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 12 او تیته 28. مزار شریف اسمان زای وریز د تودوخې لوړه درجه 19 او تیته 13. کندهار اسمان زای وریز د تودوخې لوړه درجه 18 او تیته 23. جلال آباد اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 40 او تیته 23. او په هرات کې اسمان زای وریز د تودوخې لوړ درجه 3 او تیته 28. له دې سره سم د دې مهال خبرونه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. پاتې شپه مو نیکمرغه. د الله په امان.